جون دي نمبرو خوشالو باندې د اورو لګي او د دغه خلکو په کتو باندې د اورو لګي جون دي نمبرو خوشالو باندې د اورو لګي او د دغه خلکو په کتو باندې د اورو لګي او واده چې اوکی پورا کوله نشي او د دې یارانو په وادو باندې د اورو لګي او خلک بخاندي تا پسې سبا ویل نشي خلک بخاندي تا پسې سبا ویل نشي او د رقیبانو د نخرو باندې د اورو لګي ورنا چې نه کوي پرته وي هسې او بې ننګه یاره په ډیوو باندې د اورو لګي او زما د ژوند ارمان بسته وې ګرانه زما د ژوند ارمان بسته وې ګرانه او ته چې رضا نه شوې د نورو په دوستو باندې د اورو لګي او رحمزیب وایي چې پرېږدئ ملګرو رحمزیب وایي چې پرېږدئ ملګرو چې د زړه نه کوي په داسې یارانو باندې د اورو لګي.